الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه. محترم عزت مندو یو مسله ده چې کله خلق روټۍ ته کینی نو بعضی پکې دا وایي چې بسم الله الرحمن الرحیم، او بعضی پکې وایي چې بسم الله، بعضی وایي چې بسم الله وعلى برکت الله وغیرہ وغیرہ. دې کې صحیح خبره کم یو ده، آیا صرف بسم الله ویل یا بسم الله الرحمن الرحیم ویل پکار دي یا بسم الله وعلى برکت الله دا ویل پکار دي؟ خبره دې کې دا ده چې څومره روایت چې راغلي دي هغه کې څه روایت داسې دي چې هغه کې مطلق دا خبره ده چې لکه بسم الله یعنی د الله نوم واخله، لکه نبی رسول الله سلام یو الګ ته وی صحابي ته چې یا غلام سم الله، د الله نوم واخله. او په بعضو روایتو کې د دې تفصیل راغلی دی چې دا به څومره حده پورې وایي، خو بسم الله الرحمن الرحیم مکمل طور پر چرته هم نه دی راغلی، په یو روایت کې نشته. بسم الله وعلى برکت الله دام چرته روایت کې نشته دی. په دې کې تفصیلا دو روایات نقل دي چې هغه کې واضح او صریح الفاظ راغلي دي چې هغه کوم الفاظ دي. اولنې روایت امام ترمذی رحمه الله روایت کړی د عائشہ رضی الله تعالی عنها نه چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای اذا اكل احدكم طعاما فليقل بسم الله. فرمایي چې کله تاسو نه یو تن ډوډۍ خوري، روټۍ ته کینی، روټۍ شروع کوي، نو هغه دی وایي بسم الله، دینه مخکې نشته الفاظ. فإن نسي في أوله فليقل بسم الله في أوله وآخره. کله چې په اول کې یو سړی هیر شو، بسم الله ته هیر شو، نو هغه دی بیا وایي چې کله یاد شو بیا دی وایي چې بسم الله في أوله وآخره. نو دې کوم څه دی چې کله هیر شو نو بیا هم دغه لفظ دی فليقل بسم الله في أوله وآخره یا بسم الله أوله وآخره. نو دې کوم زیات د بسم الله نه زیات نشته دی. دویم روایت امام طبرانی نقل کړی دی، هغه مشهور روایت ته خو دې کې وضاحت ته چې رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صحابي ته وی، او صحابي هغه الکو او داغه لاس چې دی په پلیټ کې یا په خانک کې اخو دی خاطو، نو کله به دې نه کله به هغه نه خوړه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ورته فرمایل یا غلام اذا اكلت فقل بسم الله. اے الکا کله چې ته روټۍ خوري، خوراک کوي، نو سو وایا بسم الله، دینه مخکې لفظ نشته دی بسم الله، او په خلاص خورا او د خپل مخ نه خورا. نو دې ځکه رااله بسم الله بس. دا طبرانی نقل کړی دی په کبیر کې، صحابي دی عمرو بن سلمہ رضی الله عنه دی وړو کې کم عمره، نو دته رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایل چې دغه شانتي وایا بسم الله. اوس بعض خلک وایي چې بسم الله الرحمن الرحیم چې رحمان او رحیم وایي، دي کې څه خبره ده؟ دي کې څه نقصان خو نشته، خو رحمان لفظ دی، رحیم لفظ دی، یا بسم الله وعلى برکت الله معنی خو خراب نه ده، معنی خو ده. خبره داسې ده اصل کې چې یو شی مستحب ګڼل، بهتر ګڼل، او مقصد دا دی چې لکه دا خدای دا نه خدای، دا په عقل باندې دا نه کیږي. عقل باندې دا نه مستحب کیږي یو شی چې دا ښه کار دی. چې کوم ځای پورې شریعت حد مقرر کړی دی هغه حد پورې وایه. که شریعت ته وایي چې د دې حد نشته نو بیا ټیک دی، بیا ځان بلا حدود وایه. لیکن شریعت کوم ځای پورې چې تللی دی، کوم ځای پورې شریعت وایي چې دې نه مخکې به نه ځي نه به ځي، چې کوم ځای پورې شریعت لفظ ویلی دی هغې نه مخکې مه ځه. همدغه طریقه ده د رسول الله صلی الله علیه وسلم چې هغه یو صحابي ته رسول الله صلی الله علیه وسلم دعا ښودله، دعا ښودله، او هغې کې دا لفظ دا یې ورته ووي، دا یې ورته زده کو چې وبنبیک الذي ارسلت. نو صحابي بیا چې ورته اورو نو هغه ورته ووي چې وبرسولک الذي ارسلت. نو نبی علیه السلام وایي نه،
داسې مو وایه وبنبیک الذي ارسلته، حالانکه نبی علیہ السلام رسول هم نبی هم، لیکن کم لفظ چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم څنګه وی هغه شانتي داغې نه مخکې باندې داغې نه به زیاتې نه کوي. وما علينا الا البلاغ وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.